ازيكم جايز؟ نعم تاسو سره ولې نن دا پښتون د کینولو طریقه خو دا زموږ سمینو استاد دی پور سره کور باندې نه لمږه بور کو بور نو ته موږ له شنو وای شو دانه پښتمن دی نه پښتون د کینولو طریقه پښتن چې کینوي خامخا به د لایل ورکوي ځکه دا ضروري که نه چې پښتن اسانتیا سره کینی او ضروري صفایي ده صفایي به ډېر خیال ساتي لکه بورو انجن ته چې صفایي ونه کوي که نه نه دې به هېڅ فایده نه وي دا رنګ هم خرابوي پښتن هم خرابوي ګیلاس هم خرابوي د صفایي به ډېر خیال ساتي او پښتن چې کینوي صفا مبلل ورکوي بل کله چې پیسټن کینوي د پیسټن د کیناستېدو په دوران کې به د رنګانو زیات خیال ساتي چې د رنګانو د خولې د نه یو بل ته مخامخ نه شي لکه دې سره بیا کمپریشن هم لیک کوي او لوګي هم کوي رنګانو خپل رنګانو خپل رنګ کلیپ دی دې کېدی چې خپل جسم پکې راغلی احسان تاسو ټیټ کوئ رنګان دې بې ځایه کېږي نه انګلیب راکنه ویته دا دې رنګلیب ته دې باندې پیسټن خاص زبردست کینی فټینګ هم سې کیږي د رنګانو وزدا طریقه نه